بسم الله الرحمن الرحيم اوړه دا وار خو یو بیا چې سنا مشهورونو غلي دي سنا زونونو غلي دي د ټوله ډیر افیو ته شکریا ده کوي چې دای روغلن دای په دا جرګه شرکت وکړو د دې کای په دې درې ټکی باندې دا کیسه د جرګه هر بار لې شوې و او د ټوله مزه تر باندې و باید دې مقصد دا ده چې د موجوده د نن نوستای داخلي نوستای چې کوم ده د باندې بار پسان د یوزینه په مزال شریکوي د یوزینه په تاخ خپل سفر شریکوي نه په دا په هغه باندې وخت مزال کې درځه په دا باندې د ټوله کومې مشورونه ډېر ډېر شکریا ادا کوم چې دینن روغلن په دا جرګه شرکت وکړل دي کای می چې څنګه ډالر کړی و د بدم نه په نوم باندې د ټارګټ کلینګ په نوم باندې او د افغانستان او په بکهل شي کې مشه ډی پیس پروته دي په دا نوم باندې په بهر حال دي کای نه را دازه مسلې مشورونه وچړلې چې د تاجر برادری کې ساوه پښه نه راغله دیش په خپل چې کې ما اعلانیاتو پابنده پښه انکلود کړه دلته کای د غلام خون خبره واشه په باندې وځه خبره کوم د فکری مداخله مشورونه یو خبره وکړه چې اځی کای دا د انټری تکلیفینه دا د تکلیف باندې ټول باندې فان مسله تا کې دای شي په دا شریعه چې کوم کومینه پروت وي دا د نه باچو په ځینې نه پوس پوسې دا مسله ایسا پرښتا وخت په وخت کله د تیجی کله کمیږي خو موجوده د پیرای سفر ختم شوی نه دو د ځی کای دا خبره وشوه مشورونه سره زبد د امن خبره به په خیر شي خبره وکړه د دې افغانستان د بارډر خبره واښو د انټری مسله واښو چې ځکه کای پتا ورتا چې انټری وي چې مسله وي په دا باندې موږ د حکومت سره خبره شریدو یو ټاسک فورس یې جوړ کړای دا چې پاشه د پاکستان او د افغانستان د بارډر پتا ورتا چې دای اسونتیا په ایدو کو موږ دا مطالبه وایو هغه ته چې تاسو چې د شمالي وزیرستان څخه نفتکار یې چا سره وي باید ته هغه په بارډر باندې پرېږدې ترخصه پرو د خست تذکرہ دوی ارزش چې سمې سره وي هغه دا تر د شمالي وزیرستان لپاره پیژدا شي د کندهار او د سپین بولدک خبره ده چې ته ترخم د جنرال آباد خبره ده تقریبا چې سند افغانستان باندې د پټولې مش دا مطالبه او ته هیڅ دوه دغه مطالبه او حکومت ور خوست یادو ډېر زر په پابند یا رړوا او دي خو بهر نن د اتمزاید تر خپل نه به دا مطالبه مش بچ کی ما اعلان یاشي بغاشا دا یو بیا شریکه دلتا خبره د تشدد یو شوا مو په خپل تقریر چې کله موږ د خړ کمر د وکیل نه پاتې د جیل نه وروه تری پر ریمل چې مو اول تقریر په هغه تقریر چې مو دا خبره ورته کړې و چې سوبر کلاس کا څه دی وړي مشته شدود نه چې سوبر کلاس سامان نه سوبر کلاس لا کار ولګي مش تشدد نه کیږي تشدد مش عقیدتن دې شي مخالف تشدد چې څنګه کړای دا کی مې کومې کړای دا یو کوم یا نه امن دې درای دا نه تر کی من لیدلې دو تشدد د کوم د تر کی لار بخې دون مې شي بخې مخالف یو دا نن د نن ورځې پیرې دا دوه دوه نیم کولا چې کیما کیسه شې شوې دو زنده خوره چې تاسو ما جلسې نه دی جرګه ته روشي خو په دادم را نیش مزار شي په میش باندې د یو ورځ تشدد بیا سې کوشي ثابت اورای په دات باندې درې کوره شي په میش باندې یو خښتا سې کوشي ثابت اورای چې میش په چا باندې یو خښتا ورويشتي وي د تشدد میش باندې دی خلاف یا یو میش غوریا چې دا سنا چې کومه مبارزادو کا په کومي توګوي کا په انفرادي توګوي اې دې واحد لري ادم تشدد دو دا نن چې کوم مجلس شوی دا نن چې کوم جرګه ورشته شوی دا مش په دانو مر ورشته دو په دانو ټول مشرونه ور ورشته دو ټول مشرون ټول کومې دا پداته کې سره پر شوی دي چې دا فرد واحد دی وطن زم خبره نه دو دا فرد واحد دا نن دی پی خبره دو دی ام ای خبره دو دا نن دی سیاسي پارټي خبره دو په دای واټ کې تقریبا هر څوک متفق ته امن پوښار دا هر څوک په دا خبره باندې متفق ته امن پوښار دا په دا کې په دا غای واټ کې باندې مر ورشته دو ادین روا مشورونه د دکای دا خبره وکړه د دکای د تاریخ له مشورونه خبره واښو خو موږ څنګه پر خیال د موږ څنګه پر اطلاع دی د دکای پر مارچ پر دیوه مسله جوړه شوې و
יו קאסוו צ'קראו זו לא פאורה ספרדי שו מוארה תסכים סיוע לנתזמיו ועשר החבר האוקלה הוא מוכל שער הקאסי פרים דני ואולי דה די לקה שער זה פיינון סקומי יא טינגה סי אחתג'אג' ויסי כיסאו איפה מראה שבנסף זר לזמי שער, בס צ'ק שער עדן הבנה מה שרו לי מיש דקום דקטור המואשרה دا ټول مشره د مشره بغریا د وګړو دا د زونه بغریا د وګړو دا د سیاسي ورکړه بغریا د وګړو دا د ډاکټر نه بغریا د وګړو دا د وکیل نه بغریا د وګړو خدا شه د هر څ خپل کردار دا خدا شه د مرد مشره خپل کردار دا د زونه خپل کردار دا د مشر کردار ایسا پرا ای او سوشل میډیا دا یو داسې د نیودو چې د هغه هیڅ کس مخالفت تور نشته هیڅ کس مفلال دی اغل یار نشی نوای کدای شي دا سینا زیاره شری سنا بعد رات مشهور دی پس ویل شي وی او دا نه ډیر کدای شي دا بعد رات کومش پښه ویل شي او دا نه ډیر دا زیاره شری کدای شي کومش پښه ویل شي وی او مو خیال شي اغه ته دمر توجه نه دوه کول کوشا دا نن نوستای او دا تلین کې وخت پر سکی مزال دا او دا شه د هر یو فرق کردار زوري دا او دا شوال کدای نه مشر دا وسره د زوندا د معاشره د هر طبقه د هر یو فرد په داشي خپل کردار ده خو بنیادی خبره ده د کسانو یی چیپ سر خبره وکړه چې بنیادی شای اتفاق ده کمیش د اتفاق نه چارو خوسته د اتحاد نه چارو خوسته بلکې زه دا ویل چې من هیڅ کوم د میشتو په کاچ کې مدو اخلي په اتفاق او په اتحاد شلو کله اتفاق او اتحاد مش روستو امن یقیني ده امن یقیني ده او دا دا یو خبره ده چې مثال دا کوئی واغله شخصیه ده دا لیکای دیو ملګری خبره وکړه چې دا څه کیسه مو چې لوي چې مثال له شستن په خاصه دا لیکای نو شي یو خبره سره وکی مو په اول کو سټارټ شو دا خبره وکړه چې دا لیکای دا نو سټایټ کې مینه دا په لیدل چې کیم دي د ټوله کومه دا به زه ته خود یو ډر مضبوط پیغام در یا سات ته د ټوله ادارې ته پولیس ته او فوج ته د ټوله ادارې ته چې دا کوم یې څه تفاق کو دا یې په دمنی په یو سرعت یې لغوري نره موجه خپل سوچ کیم دا خپل فکر کیم دا د ریاست متعلق د ریاست ته اداره متعلق ا مونږ نن یو طرف ته ایښی دا په وان زه به مجلس نه کړ زه خلک ودا ته کی دون نن ځکه چې مثال دا امر ته کومه طریقه وشي او د دې لپاره څنګه چې خبره وشو په دغه مخه مشوره نه وي چې امن ریسپانسیبিলিټی د سټیټ امن د ریاست ذمہوري دو امن دا د یقیني کولې د پراتیسنه وسایل دي د پدېست مليشنه دایو یقیني کوي امن به موته مو په خوره باندې دایرو ولی په اربا وری په پدام یاتې په نوم باندې د پاکستان مختلفه ادارې ته مليږي امن ولې نشته میژن دا موته اربا وته کی چې یا خو د امن رو ولی یا خو د امن رو ولی ته امن نشي وسایل لوست تشکو یا دا داوی چې په موشه د اهل یات نشته چې دا امن رو ولی بچ دا یا ځا خو چې په موشه د اهل یات نشته چې مثال زه دا دغه کایم وروړم به اځه کایم چې په خپل مطلب باندې دا کړو چې بیا په توشي کې مسایل لګي دا وسایل ته د کومه تا ولاکا کوم د خپل امن په خپل ذمہواری یو زه سره نه لري تفصیل دا بیک گراوند ته نشي تقریبا ټول په خپل لا خدا خبره باندې ټول سره خبر یي ټول په خبره شپوي چې مثال د بدرنی سره غوغلا د حکومت طریقه سره غوغلا څوک پداشه ملاوېسو څوک پداشه نو ملاوېس په دامه نه څه پدې ویډیو ورواخ سره ځکه یو ټول په دامه نه سره پوي په دامه نه در مزین نشه غلي دوه ما کیسه چې کومه وا میځ ده آی بی پی سی کومه وا په دامه نه ټوله د سرګې ارامیانو چې دا آی بی پی سی کوم د افغانستان شې دي کاو پاکستان شې دي دې دا لښتا ټایم ورو چې زرتہ زړه دای تر کومه حد پر مشته بدای چې ورځ وشای لا سور دې پنځلا سور دې شل ورځ بیا دای په مشته په دا خبره وضاحت کو چې دا بده یو پاس کلا وای او به سره سره د تا کو تا چې کی خبرو ده په تا کو تا چې کی مې مسلې دي چې په بدر باندې مش دا کومې نه ځکې نه په ځدی نه دا په سټ چې خبره وکړه دا تر باندې سره غلی دو خو دې ځکه نه مش دا بیا دې ځکه نه مش دا تر باندې ته کی چې دا چې کی د شمالي وزیرستان خصوصا چې په بدر چې کوم کومینه پرته دي هغه به آسیا په چارو ستار پرځي ته چې نه پرځ دی خپل ور سره په چمن چې کوم تکلیف نه جوړ شي کوم مشکل از نه جوړ شو اې دې ته وکړو ته به د ټوله غنه کا مش نه وړي چې مثال له تشدد مې جام شاه اگینس دي او ته خلک مې په برمو جوړو وې دته په چمن چې خلک دوی مشته خلوص کوي اس کې څه تشدد نه کړو او چې بیا
Bia tutto sa dut po kro khama kha misal khan pe sanas ira do rako. Daria ma khabara da de madaniyat shi ki mawa. A da de kai wash wa khosan da de da de kurmai to de kafar se da malkiyat da ki ma mahidevi da misal kon ta jawati shu ve sara shi ki ma da de charmoze shi ki gadi po da pa de a misal nan sa po de charmoze khama kha bia nan sa po si zanda che aha mushkil khan ke ta jor na ko lag da kim che misal po da tere kore shadi de al komesa jor kari. بیا دا بلې وړه اهم خبره چې بار بار مشکل یدو مشورون په ټول په نامه لګوي چې ته ټیک ټاک پولیس ته کا فوج ته چې سکه دا خو چې اولاد عمل سره تړلې دو ځکه چې په دا ټکی باندې ته دا بچا یو میسج نه چلای وی یا به ته د خپل سورس یو پیغام در لچلای وی او ته پاپا نه مثال رغه د ځمان سره ایږي ته کوي چې سکه تا مطلب وي بنیادی فرض دای ته پولیس جوړ شي او پولیس کار سي کا فوج سي کا سي کار سي او دا خبره سي سره د ایمیش سره منل یادو معاهده شوې دي چدای دې له کوم شرط خبره خبره دی له کوم شرط به وی اګه د بادا مثال کته د اګه سړی په تلاش شې رې ورسې اګه د بادا ورسې د مشه د بغیر به ته هیڅ کس مداسې کاروي نه کی اخري خبره مې د تاجر برادر چې کیما کی ساوا هغه ټول مګری شپه تفصیل نو واکړه مې چې دې له مې شه د خبره ورېډه په حالای کې دانش په جنډا شلو او بیا یې مې د خبره ورېډ کړه چې د تاجر برادری چې کیما دو کدا دې کې د کریمو او ځخه خبره واښه دا دې کې مشورونه دې مچې څخه بدا سره دې لري کړی خبره سره پوتې دي او سره سره چې کیم دا بلډینګ لاس او کیم لاس او د غاول الدین لړ لاس ولا د ټوله مطلب چې سره کې توسه لکه سره دې کې د تاجر برادری سیکریټری صاحب خبره وکړه دې سره موعده شوې چې څنګه سم موعده دې سره شوې دي په شار دې حکومت پغام پغام موعده دې سره مزار وکړو پغام موعده بده دې سره اګه ساي وسار تا ور سره زه یو ورګا د ټوله مشروع دی ډیر ډیر شکریا تا کوم مشروع دا وی چې اتلین کې غاسي کې مدو په چا تاریخ مونږ دای تا ټمې چا ستمبر تا نه برا دا یو مشروع وی دی دا برا انا بعد او په 5 تاریخ می جمع کیږي او یو زه یو ځای د دې جمع کې دی د ټیم سره تجویز زده چې 14 اگست باندې 14 اگست پر ټیم شو 14 اگست باندې بل جلسه چې موږ بل جرګه چې موږ بل جرګه چې موږ د ټوله کومې د ټوله کومې دا د ټوله کومې مشورې د کومې دغه موجودې بل جرګه به چې موږ وي هغه په 14 اگست باندې پر ازمار باندې دا لا بیا چې موږ دغه بیان کته کې موږ اکثر ټوله مشورې په دغه باندې دستخط موجود دي دا هر مشر د خپل خبرو اے بس نه رپو ټول ټول مشورو چې کوم وګړي دي دا مثال خپل کله کوم یا خبر کو یو ربیا د ټول مشورو نه دوته د اختار ډیر مهرباني شکریا مولای صاحب کچره غاړه لای شي بیا نو